الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم ذكره في المشكات صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اما بعد محترم دوستان الله عز وجل د انسانیت د هدایت او د فلاح او د سکون د پار چې د انسانیت کامیاب وي مطمئن وي او الله ته په صحیح حالت کې ورسي خپل دین را لېږي او دین دا د ټولو ضرورتونو څخه مهم او اهم ضرورت دی. د دې لپاره دا خبره لازمي ده چې موږ او تاسو په دې خبره باندې پوه سو چې دین وایي څه دی او دین موږ د چا څخه زده کوای سو او په دین موږ څنګه چلېدلی سو. دا یو ډېر مهم سوال دی او همیشه به انسان په دې کې فکر مني چې زه باید دین زده څنګه کم او د چا څخه یې باید زده کم او پر دین باندې وچلېږم څنګه. دا درې هغه مهمې پوښتنې دي چې که انسان درک نه کړلې نو د همیشه دپاره په غلطۍ کې واقع. دین زده کول د چا څه زده کول او بیا پر دین څنګه چلېدل. د دې دپاره الله عز وجل قرآن کریم کې فرمایي تلک حدود الله دا د الله حدود دي دا دین دا د الله تعالی حدود دي او څوک چې د الله د حدودو مراعات وکړي نو دا د الله او د الله د رسول فرمان برداره انسان دی او الله فرمایي ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها. څوک چې د الله او د الله د رسول اطاعت وکړي نو الله به هغه کس داخل کړي هغه باغونو لره چې د هغو په منځ کې ولي بهیر او د همیشه دپاره به دوی په دا باغونو کې وي. الله فرمایي وذلك الفوز العظيم او دا لویه کامیابي ده چې الله عز وجل انسان په خپل فضل باندې جنت ته داخل کړي او د جنت د همیشه توب وعده ورکړي نو دا لویه کامیابي ده او دغه لویه کامیابي هغه خلک په لاس راوړای شي چې هغه د الله عز وجل دین او د الله حدود مراعت کړي. تاسو ګورئ دین د پنځو شعبو نوم دی. پنځه شعبې د دین په مکمله خلاصه کې راځي. اول ایمانیات دي او دوم عبادات دي دریم معاملات دي څلورم معاشرات دي پنځم اخلاق دي. یوازې ایمانیات دا د دین نوم نه دي او یوازې عبادات دا د دین نوم نه دي او یوازې اخلاق و معاشرات دا د دین نوم نه دي.
بلکې د پنځوسو شعبو په کامله توګه مراعت کول دا د دین نوم دی. هر کله چې خلکو دین د دغو پنځو شعبو څخه په یوه شعبه کې منحصر کړي، یا یې په دوو کې منحصر کړي، یا یې په درو کې راګرځولي، نو دا خلک پر کامل دین باندې نه وي. د خلکو مزاج دا ګرځېدلی دی چې دین نن فقط د ایمان او د عبادت نوم دی، چې فقط عبادت کوه او پر الله ایمان لره، بس دغه دوې شعبې ته سنبال کا، نو د دغه دوو شعبو د سنبالیت په وجه ګواه کې ته پوره دیندار یې. حالانکه دین یوازې د عباداتو د ایمانیاتو نوم نه دی. لکه څنګه چې ایمان په دین کې داخل دی، معاملات د خلکو سره کاروبار او تجارت دام دغسې په دین کې داخل دی. د خلکو سره عام گزاره معاشره دام په دین کې داسې داخله دی. او اخلاق د خلکو سره خبرې، د خلکو په باره کې فکر او سوچ دام دغسې په دین کې داخل دی. او الله عز وجل د ټول انسانیت دپاره، د تمام انسانیت دپاره دا دین تر قیامت پورې رالېږلی. او دغه دین هغه وخت د انسان د اطمینان او د انسان د خوشحالۍ او د انسان د کامیابۍ ضمانت ورکوي چې انسان د دغه دین د پوره اصولو مطابق زندگی تیر کړي. او که د دین د اصولو مطابق زندگی نه وي، نو دغه دین د ده د ضمانت او د ده د اصلاح د ده د اطمینان ذریعه نه شي ګرځېدلی. الله عز وجل قرآن کریم کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة. اے ایمان والو، تاسو د الله عز وجل په دې دین کې کامل داخل سئ. یو خو د دې سر څخه نیولې تر نوکانو پورې ستا ټول وجود پر شریعت باندې ورعرض کړ، او د الله پر دین باندې وتله. که د الله دین ستا دغه وجود قبول کړي، پر دغه باندې گزاره کوه، او که کوم ځایونه قبول نه کړل، د هغو د اصلاح فکر وکړ. او دوم چې ستا تمام کاروبار، ستا تمام ژوند، ستا تمام راکړه ورکړه دا پر دین باندې ورعرض کړه، چې دین ستا څه دغه ستا کاروبار قبلوي که نه قبلوي. که یې قبلوي ترقي بخش پیدا کړه، که نه قبلوي د تغیر محنت او فکر یې وکړه. خو یاد ساتئ دوستانو، همیشه مجلسونه جوړیږي، د جمعو بیانونه کیږي، خطبات وي، بیانونه وي. اوس خو د اسبابو هم الله تعالی مهیا کړي دي. په کور کې هم سړی بیان اورېدلی شي، په خونه کې هم اورېدلی شي، په تجارت خانه کې هم اورېدلی شي. الله د ځینو خلکو په ذریعه باندې د ځینو انسانانو دپاره سهولتونه برابروي، لیکن مقصود په اصل کې د هغه کار څخه استفاده کول نبع جنی اقصل دی. او که څوک د یو شي څخه استفاده ونه کړي، نو دا بیا چا ته ګټه نه رسي. علما وایي: وای نشستن و گفتن و برخاستن، چې سود نه دارد. اورېدل و کښېنستل و او بیرته ولاړېدل دا کومه ګټه نه لري، تر څو چې عمل او د عمل په نیت باندې انسان اورېدلی وي. نو الله عز وجل قرآن کریم کې د انسانانو دپاره دا دین دا په حدودو کې ټاکلی. تلک حدود الله، الله وایي دا د الله حدود دي. او په هر شي کې شریعت حدود ټاکلي. که په هر شي کې د حدودو څخه تجاوز وسي، نو په زمن کې درې تاوانه خامخا راځي. یا به هغه کار بدعت جوړیږي، یا به هغه کار شرک جوړیږي، او یا به هغه کار ګناه او معصیت او د خپلو سره دښمني جوړیږي. نو ځکه هر شی په حدودو کې مراعتول دا د دین طبیعت او مزاج دی.
نو د دین د زده کړې اصل غرض د دین مزاج فهمول دي، د دین مقصد حاصلول دي، چې دین زما څه څه غوښتنه کوي، او دلته د دین مزاج څه شی دی، د شریعت مزاج څه شی دی. آیا دغه خبره چې زما څخه نن صادریږي، یا دغه عمل چې زه کوم، دغه عمل زما د نفس غوښتنه ده او که د دین غوښتنه؟ د دین مزاج، د دین صحیح تصور، د دین صحیح فکر د ځان سره پیدا کول، دا په اصل کې دین دی، او دغه دین الله عز وجل ستا څخه غواړي. ګورې زه د دې تاسو ته یو مثال وایم. زموږ او ستاسو په ټولنه کې د ډیرو خلکو نن پر دې خبره باندې زور وي چې د ده دپاره په شریعت کې د یو کار چې د ده مزاج یې غواړي د جواز لاره پیدا شي. همیشه دی په دې تلاش کې وي چې دغه عمل چې زه یې کوم دا به په کومه ذریعه باندې روا شي. که د ده د تجارت مسله وه، یا د ده شخصي مسله وه، یا یې د کوم چا سره دعوه وه، د ده عمومي مزاج دا جوړ دی چې کومه داري لفتا به داسې زه پیدا کړم چې ما ته به زما د مزاج مطابق شرعي مسله راکړي. ګورې دغه استفتا کول په دغه غرض باندې د مسلې پوښتل دا د شریعت مزاج نه دی. ولې دلته ستا غرض او مقصد دا وي چې ته خپل مشکل حل کړې او شرعي مسله ځان ته معلومه نه کړې. نو لا محاله دی دا فکر کړي چې که یو څوک د په ټول وخت کې پیژندلی نه و، او د ده په ټول وخت کې د هغه سړي سره هېڅ تعلق نه و، نه په علمي سطحه باندې خبر دی، نه په علمیت باندې خبر دی، نه په شخصیت باندې خبر دی، خو د هغه د طرفه داسې مسله راغلل چې د ده مشکل په حلېدی، ده یې په دواړو لاسو باندې لبیک وایي او قبلیي یې نور د شریعت مزاج پاتې دی. یو مزاج د انسانانو وستا ګرځېدلی چې که ستا مشکل د هر چا په مسله حلېدی، بس هغه به د ده د قبول وړ وي. نور که تمام علما پر بله رایه باندې وه، د ټولو علماو رایه جلا وه، د ده په نظر باندې هغه خبره مقبوله ده، ځکه چې د ده مشکل ورپکښې حل. نو یو خو دا خپله په دین کې تحریف دی، او دا خپله د دین مقابله ده، او دا د دین اصلي مزاج پرېښودل، او پر دغسې دینداري باندې الله عز وجل د بنده څه ناراضي کوي. ولې ستا غرض و مقصود هغه دا وي چې ته خپل دغه مشکل حل کړې، دا که د شریعت نور مسائل د دې سره ټکر راځي که نه راځي، خو ستا د مزاج به دا مطابق. نو الله عز وجل د انسانانو دپاره په شریعت کې حدود ټاکلي، او څوک چې د الله د حدودو تجاوز وکړي، الله فرمایي دا خلک ظالمان. اسلام په هر شي کې حدود ټاکلي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په محبت کې هم اصول درته ټاکلي، د یو چا سره په دښمنۍ کې هم یو حد شته، په دوستۍ کې هم یو حد شته، په احترام او تعظیم کې هم یو حد شته، د یو چا سره په قتل کې لا هم یو حد شته. نبی کریم علیه الصلاة والسلام ټول امت ته دا وایي، لا تترونی کما اترت النصارى ابن مریم. ای زما امته، زما په باره کې دومره ډیره مبالغه مه کوئ، ما تر خلکو دومره ډیر مه لوړوئ. کما اترت النصارى ابن مریم، لکه نصارا وو چې ابن مریم حضرت عیسی علیه السلام وړ کړی وو. یعنی زما سره په محبت کې د حدودو تجاوز مه کوئ. ولې د نبی کریم علیه السلام محبت دا د ایمان یو حصه ده، د ایمان یو جز دی، لیکن که دغه محبت تر خپل حد واوښتي، نو په شرک کې انسان واقع کیږي. دا محبت که تر خپلې اندازې واوښتي، نو دغه محبت انسان په کفر کې واقع کیږي. ستا به طبیعت برابر وي، ته به د محبت پر بنیاد دا کار کوې، خو شریعت ستا دپاره حد ټاکلی دی چې تر دې اخوا ته محبت دا تا ته جایز نه. ځکه نو نبی کریم علیه الصلاة والسلام امت د دې څه راګرځي چې لا تترونی، دومره مبالغه مه کوئ، کما ترت النصارى ابن مریم،
لکه نصارا و چې د ابن مریم علیه السلام محبت کاوه او هغه یې تر خپل حد ور زیاتاوه او د یو چا سره دښمني هم یو حد لري د یو چا سره دومره دښمني کول چې در حدود ور واوړي نو دا هم حرام عمل الله قرآن کریم کې فرمایي ولا یجرمنکم شنعان قوم الا الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى چې ستاسو چې د یو قوم سره دښمني تاسو د اعتدال د لارې څخه نه راګرځئ بلکې تاسو اعتدال کوئ عدل کوئ او دغه عدل دا تقوا ته نږدې عمل نو په دښمني کې هم یو حد ټاکل سوی دی او در دې ور آخوا ته انسان په ګمراهۍ کې واقع کیږي په احترام او تعظیم کې هم یو حد دی که یو سړی د خپل پلار د خپل استاد د خپل شیخ او د خپل پیر در حد آخوا ته محبت او احترام شروع کړي نو دا بدعت ګرځي او د شرک درجې ته رسیږي نو ځکه په شریعت کې د هر شي دپاره حدود دي او د شریعت د ټولو حدودو پیژندل دا په اصل کې دین دی نو د دین مزاج او د دین فکر او د دین اصل استعداد او د دین اصل مفهوم د دین د ټولو اصول حدود پیژندل چې کله انسان د دین حدود وپیژندل او د دین اصول ورته معلوم سوله دا انسان بیا په دین باندې چلیدلی نو دین د پنځو شعبو نوم دی ایمانیات دا د دین یوه مستقله شعبه عبادات دا د دین یوه مستقله شعبه معاملات دا د دین یوه مستقله شعبه ده معاشرت زندگی کول دا د دین یوه مستقله شعبه ده او اخلاق دا د دین یوه مستقله شعبه ده په دا پنځو سرو شعبو کې زندگی تیرول او هر یو د حدودو مطابق په هغې کې زندگی کول دا دین دی او که چیرې یو سړی دین په یوه شعبه کې رامنحصر کړي یا یې په دوو کې رامنحصر کړي یا یې په درو کې کړي دا درې دینداري بولي هغه بله د دینه باسي نو دا په صحیح دین باندې نه دی چلېدلی او دا د دین فهم دا هم لاسته نشي راوړلی تاسې ګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته د دین په ارتباط باندې خبره کوي نو بیا ورته وایي چې زما څخه وروسته به په امت کې اختلاف پیدا شي او دغه اختلافات به در ډېرې اندازې پورې وغځېږي اوس صحابه کرام سوال کوي چې په دغسې وخت کې چې کله اختلافات راشي په موږ باندې کم کار کول لازمي دي پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي ستاسو د پاره تر ټولو بهترینه طریقه هغه طریقه ده ما انا علیه و اصحابی چې زما او زما د صحابه و کم نقش قدم دی بس دغه ستاسو د نجات لار د صحابه و رضی الله عنهم ژوند د نبی کریم علیه الصلاة والسلام د ژوند تشریح ده د صحابه و رضی الله عنهم ژوند دا د نبی کریم علیه السلام د احادیثو تشریح ده او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو تفسیر دی دومه خبره دا ده چې یو سړی دین زده کوي باید زده یې د چا څخه کوي یو سړی دین زده کوي هغه دین باید زده د چا څخه کوي تاسې ګورئ دین د هغه چا څخه زده کیږي چې د دین په مزاج پوهوي او څوک چې د دین په مزاج پوه نه وي هغه څخه دین نه زده کیږي ولی یو سړی ته چې خپله د شریعت حدود معلوم نه وي هغه به بل چاته د شریعت حدود څنګه ور وښيي چې خپله د شریعت حدود ورته معلوم نه وي بل ته به څنګه د شریعت حدود ور وښيي د شریعت حدود دا هغه وخت سړی په ځان کې عملي کولی شي چې د داسې چا څخه دی تربیت حاصل کړي چې هغه د شریعت حدود په ځان باندې عملي کړي او دین د اعتدال او په کم مزاج باندې چې پیغمبر علیه السلام صحابه و ته ښودلی دی په هغه مزاج په ځان کې او په خپلو شاګردانو کې راوستل تاسې ګورئ علم دا هغه وخت د انسان د نجات ذریعه ګرځي چې دی د خپل علم په وجه ځان د ټولو نه خوار کړي
او کده د خپل علم په وجه ځان پر ګردو خلکو باندې شو بوله نو دا سړی اول د خپل علم په وجه باندې تباه شو. مولانا عزیز الرحمن صاحب د دار العلوم دیوبند ډیر لوی مفتی تیر شوی دی، په لس جلده کې فتاوا دار العلوم دیوبند هغه لیکي د دین اصل مزاج، د دین اصل سوچ او فکر دا دی چې ستا مزاج او فکر دا وګرځېږي چې که ماته د الله عز وجل په دین کې داسې مسله مختراله چې زما د مزاج او د رای خلاف وه، زه به یې خامخا تسلیموم او د خپل مزاج به ورته پرېږدم، په هغه صورت کې وایي دا سړی د دین په مزاج باندې پوه دی. دا چې نن د علمای دیوبند په هر علاقه کې نوم خلک یادوي او د دنیا په هر سطحه کې د دوی شاګردان دي، د دې دا وجه نه ده چې دیوبند په دنیا کې د ټولو نه شایسته او حسین ځای دی، او د دې وجه دا هم نه ده چې په دیوبند کې بیخي ډېر شاګردان دي، او د دې وجه دا هم نه ده چې د دیوبند به ټولې مدرسه په سپینو زرو او سرو زرو باندې جوړي. د دوی اصل کمال دا و چې د دین د مزاج مطابق چلېدل، په خبرو کې اعتدال و، په اصولو کې اعتدال و، په لباس کې اعتدال و، په تقوا کې اعتدال و، په شکل او صورت کې اعتدال و، هغه اثر و چې نن یې د دنیا ټول خلک شاګردان ګرځېدلي دي او د پیزه څخه یې پیزه حاصلي. مولانا محمد شفیع رحمة الله علیه به ویل ولد دار العلوم دیوبند علما دا د علم د هر شي سره سره بیا هم هیڅ و، دا علم یې د الله عز وجل د پاره و او په علم کې آثار د تقوا و. مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه تاسو یې نوم اورېدلی دی، ډیر عظیم انسان تیر سوی، د شیخ الهند رحمت الله علیه په کور کې وادو، نو د خپل دومره لوی منصب باوجود به د خپل استاد دیک پر سر باندې اخستی و ګرځوي، او دای مزاج و چې د خپل کلی ټول خلک چې هغه به غریبان خلک و مساکین به و بازار ته به نه سوای تلای، ده به د هغو خلکو څه پیسې را اخستلې په بازار کې به سودا ورکول او بیا به ورته راوړل. د دین مزاج چې کومو خلکو زده کړی دین د هغو خلکو څه زده کول پکار، د هغو خلکو څه دین زده کول پکار نه دي چې هغوی د دین په مزاج باندې نه وي پوه. کم څوک چې د قرآن و حدیث او کم څوک چې د مذهب په اصولو کې تمامه زندگی د اعتدال ډکه را تېره کړي او دنیا یې نن د علم او د تقوا څخه متأثره وي، د هغه خلکو پیروي کول د هغو څه دین زده کول کمال. دا نه چې په اخبار کې چا یو مسله لیدلې بیا خلک ورڅه متاثر. تاسې ګورئ یو ډېره مهمه مسله زه تاسو ته بیانوم، زموږ د خلکو یو عجیب مزاج اوس جوړ شوی او زما طبیعت هم دا نه دی چې داسې مسائل بیان، خو کله انسان دې ته مجبور وي چې دا مسائل بیان، دا شریعت زه تاسو ته دا وایم دا د علماو ټیکهداري نه ده، دین دا د علماو ټیکهداري نه ده، دین د هر مسلمان ذمہ داری ده چې څوک د لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه وایي هغه د دین پابندی، هغه به د دین پابندی کوي او هغه به د دې دین نه دفاع کوي. لیکن و دا خبره ده چې د هر ځای د حفاظت دپاره چوکیدار دی، د دین د چوکیداری مسؤلیت دا د علماو کار، دین د مسلمان دی، هر مسلمان د دین هغه ټیکهدار دی، د دین حفاظت دا د ذمہ داری. لیکن و دا لازمه ده چې د دې علم او د دې دین حفاظت او چوکیداری دا د علماو په لاس وي، ځکه دا د دوی مسؤلیت دی، دا د علماو مسؤلیت دی چې هغوی به تا ته درښیي چې په دین کې دا مسله د ځانه راغلې ده او دا د شریعت او قرآن څخه مستنبط ده. ولی که علما تاسو ته ستاسي دغه د فتنو په دور کې ستاسو راهنمایي ونه کړي او تاسو ته د خلکو نشاندهي ونه کړي، آخر تاسو په چا پسې ځئ؟ دا خو لازمي ده چې تاسو به دین زده کوئ
او په دین به زندگی تیروي او په دغه دین به نجات پیدا کوي. اوس دغه دین دا چې موږ زده کوي زده یې د چا څخه او بیا پر دې باندې زندگی څنګه تیروي؟ نو د دې د زده کړې دپاره معیار هغه خلک دي چې هغوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت او د صحابه کرامو د ژوند موافق چلیدلی. ډیر خلک به راځي او ډیر مختلف مسائل به خلکو ته بیانی، تاسو د هغوی ژوند پر شریعت ورعرض کړئ. او زما دا یوه خبره واورئ د همیشه دپاره، ګوری شریعت پر خلکو مه تلی، شریعت پر خلکو مه تلی چې فلانی دونه ښه عالم دی، فلانی دونه دی، فلانی داسې دی او فلانی داسې دی. دی راواخه پر شریعت یې وتلی، د ده شکل، د ده لباس، د ده ژوند دا پر شریعت باندې وروتله چې د شریعت د ترازو مطابق دی که نه دی. که دی د شریعت د ترازو مطابق و خبره یې واخله او که نه رد یې کړه، په ده سره شریعت مه ثابتوه. ګوري خلک په شریعت ثابتیږي، شریعت په خلکو نه ثابتیږي. دا زما یوې خبرې ته ښه متوجه سي او دا به د همیشه دپاره انشاءالله ستاسو دپاره د رهنمایي لاره وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم آخره زمانه د فتنو زمانه بللې او په دې زمانه کې ډیر مشکلات راځي، حتی ډیرې فتنې به خلکو ته د دین په نامه راځي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په آخره زمانه کې به داسې هم وي چې په تاسو کې به تر ټولو شر خلک دا علما وي. الفتنه تخرج منهم وفيهم تعود، فتنه به د دوی څم راوځي او په دوی کې به دوباره داخلیږي. لیکن د دې خدا مطلب نه دی چې ټول علما به شر وي، ټول علما به بد وي. نه، د دغه شر علماو مقابله به د حق علما کوي او ستاسو د اصلاح دپاره به دغه حق علما وي. یو خو د نبی کریم علیه الصلاة والسلام عام ارشادات دادي چې زما په دین کې تاسو د هغو علماو تابعداري ډیره کوي چې هغوی اکثریت دي. اتبعوا سواد اعظم، تاسو د هغه جماعت ډیره تابعداري کوي چې هغه سواد اعظم دي، چې د هغوی اکثریت پر یو مسله باندې متفق دي، د هغوی تابعداري کوي. ځکه نبی کریم علیه السلام فرمایي چې لا یجتمع امتی علی الضلالتی، زما امت په گمراهی باندې نه جمع کیږي. او د ټولو محدثینو اتفاق پر دې باندې داری چې د دې تمراد د علماو اجتماع، چې یو کثیر جماعت د علماو، یو اکثریت د علماو هیڅکله د گمراهی پر مسله نه سره راجمع کیږي. دا د نبی کریم علیه السلام حدیث دی. امام ترمذی رحمت الله علیه را نقل کړی چې کله د علماو اکثریت پر یو مسله باندې راجمع وي او د هغو اکثریت پر یو مسله باندې فتوا وي، نو تاسو د هغوی د منی. او بل الله فرمایي واتبع سبیل من اناب الی، ته د هغه چا تابعداري وکړه چې ما ته رجوع کړي، چې ما ته یې رجوع کړي وي او زما خبره یې تسلیم کړي وي. د ده د عمل، د ده د کردار، د ده د کاروبار، د ده د شکل څخه یې زما اتباع معلومیږي. د هغه تابعداري وکړه په نسبت د هغه چا چې په هغه کې دا اصول نه وي. او بل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو په هغه ترتیب باندې وچلیږي په کم ترتیب چې زه او زما صحابه چلیږي. نو کله د خلکو سره یو قسم او بل قسم سوالونه وي، د ځینو کسانو زموږ نوې ځوانه طبقه، د ځینو عصري ملایانو څخه متاثر وي، هغوی یو مسله را مخته کړي، دوی د هغې مسلې څخه متاثر وي. زه دوی ته دا وایم چې تاسو د دوی د مسلې څخه ځکه متاثر یاست چې د دوی مسله ستاسو د طبیعت برابره ده. ولې؟ د عموما نفس دا غواړي چې اسانی ورته پیدا شي. نفس د تصویر غوښتونکی دی، د نفس دا خوښه ده چې تصویر باید عکس وي، د نفس دا خوښه ده چې ږیره باید وخریل شي، د نفس دا خوښه ده چې د ښځې مخ باید لڅ وي، د نفس دا خوښه ده چې سر باید لڅ وي،
د نفس دا خوښه ده چې د رشي و نیکټایي وکړي، د نفس دا خوښه ده چې د غربیانو په رقم زندگی تیره کړي. اوس که چیرې یو څوک د دوی د مزاج مطابق مسله یا د انټرنیټ سره واخلي یا یې د ټلویزیون سره واخلي، نو د دوی ټول مزاج بس پر دې باندې ورګرځېدلی او پر دې خبره باندې کلک ولاړ وي چې پلاني دا مسله ورکړې. نو زه وایم ته یوارې دا د نفس مسله پرېږده، صرف په دې نیت باندې چې دا د الله د پیغمبر د اصولو موافق خبره ده که نه ده، په دې نیت باندې پر شریعت باندې ور عرض کړه. دا پرېږده چې تا ته خوند درکوي که نه درکوي. که تا دا د نفس خبره پکښې پرېښودل، بیا به د دغه سړي د خبرې څه متاثر نه یې. ګورئ، دا یو ډېره مهمه مسله ده. نن اسباب او وسایل د هر طرف څخه د خلکو په لاس باندې ورغلي، نو په دغسې وختو کې د الله د حدودو مراعت کول، د الله د حدودو مطابق چلیدل، دا لوی کمال دی او دا دینداری. او دین د هغه خلکو څه زده کول چې هغوی د دین د مقتضا مطابق چلیدي، چې د هغوی پر ژوند باندې په سلهاوو کلونه تیر شوي دي، نه یې شکل تغیر پیدا کړی دی، نه یې لباس تغیر پیدا کړی دی، نه یې په دین کې د چا نه منلی، او دنیا یې د علم او دنیا یې د تقوا څخه نن متاثره. مولانا اشرف علي طهانوي رحمة الله علیه یو چا یو مجلس ته وغوښتئ، هغوی راغوښتی و چې ته به راسې بیان به وکړې. نو دی چې کله بیان ته وغوښتئ، نو یو چا خط ورکړ، په خط کې درې خبرې ورته لیکلې. یو یې دا ورته لیکلې وه چې حضرت ته کافر یې، او بل یې دا ورته لیکلې وه چې ستا نسب معلوم نه دی، او بل یې دا ورته لیکلي وه چې ته دلته راغوښتی چا یې. نو دی چې کله راولاړ شو مجلس کې، هغه ټیر ته ودرېدی، هغه خط یې خلاص کړ، خلکو ته یې وویل ول ما ته یو چا دا خط راکړ، په خط کې دا لیکلي دي چې ته کافر یې. زه کافر نه یم، ستاسو مخ ته د توحید کلمه وایم، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. او بله دا خبرې لیکلې ده چې ستا نسب معلوم نه دی، نو زه د تا نبون یم، مور و پلار مې هم د تا نبون دي، تاسو هلته تحقیق کوایس. او درېیمه خبره یې دا لیکلې ده چې ته بیان ته دلته چا راغوښتی، ول زه بیان ته دا خلکو راغوښتی. که په دا خلکو کې یو کمزوری سړی هم ولاړ شي او ما ته ووایي چې بیان مه کوه، نو نیکو نور ول، نو زما د خلکو د خبرو سره کار نه دی، خپل بیان یې شروع کړ. د بیان وروسته هغه سړی چې دته دا خبرې لیکلې وې، هغه توبه هم وکړل او پر دې باندې معافي هم دي. اولئک آبائی جئنا بمثلی، دغه اصل هغه خلق دي چې د دغسې خلکو په مثل باندې راتګ کول پکار دي، چې د هغوی دا خپل نفس او دا خپل احساس دومره په اختیار کې دي چې په دومره سختو کلماتو لا د چا مقابله نه کړي. اولئک آبائی جئنا بمثلی اذا جمعتنا یا جریر المجامع. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین د هغه خلکو څه زده کول پکار دي چې هغوی د دین په مزاج باندې پوه، ټول شکل او صورت و لباس یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مزاج څخه یو ذره خلاف دی. د نبی کریم علیه السلام دا مزاج و چې په صحابه وو کې به داسې زندگی کول لکه یو کس د صحابه وو. حتی ډیر ځله چې به نور خلق راغلل، نو نبی علیه السلام به په مجلس کې پیژندی، ځان ته خاص حیثیت نور کاو او ځان ته خاص مقام نه ټاکه. نو بیا به خلکو پوښتنه وکړه چې په تاسو کې کم یو دی، نو دوی به ورته ویل چې په موږ کې پلانی دا سید عالم صلی الله علیه وسلم. مولانا قاسم ننتوی رحمة الله علیه دا د دار العلوم دیوبند محتمم دی، هغه وایي که په ما باندې د علم تهمت نه وای، نو په دنیا کې به چا زه لیدلی هم نه وای، او زما دا خوښه ده چې زه در خاور خاورې وای او خلکو مې نوم نه یادولی. نو د دغسې خلکو څه چې د هغوی تقوا، د هغوی علم، هغوی د مزاج مطابق زندگی تیره کړې وي، د شریعت د مزاج مطابق، د هغوی څه دین زده کول پکار، ځکه هغوی دا مسائل تجربه کړي دي، هغوی دا حالات لیدلی دي،
او اغوی تا دا خلق و مزاجون معلوم سوی داسی با دیر نوی خلق در پیدا سی پر تلویزیونون و با بیانون در کی پر اخبارون و بی مسائل در تراووزی پام چی پا دی دوکه که واقع نسی او عموماً دا دا نفس خبری او پا دی که دی اسلام دا دشمنان و غط لاس وی دا دیر سزان ساتل پکار دی مسلمان تا دا ندا پکار چی دین دا خپل مزاج مطابق جور دی پا دین که مزاج مور گده وی سمرا چی دین سنگ در توای آقونه چلو که دین سختی کرده و آقونه سختی کوا که نو کرده می کوا دا چی دین پا یوشی که سختی نی کرده او تی که یه دان دا حد نتجاوز او که دین پا یوشی که سختی کرده و او تیا نکول دان دا حد نتجاوز نو زکا اللہ عز و جل فرمایی تلک حدود الله دا دا اللہ حدود دی دا دا اللہ وصول دی او دا اللہ دا حدود نتجاوز دا فکار ندی پا عرش کی اعتدال دا دا دین اصل دی او دا دین مزاج چه انسان با پا عرش کی اعتدال کی پا ظلم کی اعتدال پا قتل کی اعتدال پا دشمنی کی اعتدال پا محبت کی اعتدال پا احترام او تعظیم کی اعتدال نو اصل غرض و مقصد می داو دوستان و شریعت دا دا شریعت شناسان و سو پیجنی شریعت تا آغا خلق و تا وپیجنده چه شریعت پا مزاج پیش زمولا استاسو یو دیر الوی کمزوری ده آغا دا کمزوری ده گوری ازا تاسو تا دا وایم مولا استاسو چه کل داکتر غوارو نو طول دا کوشش کهو چه ده یو چاس پشتنه و کچه یو شد تکرال داکتر بچوکی او ده داسی چاس پشتنه کهو چه آغا دا داکترانو پا اصولو بانی چه پیشیم چه یو شد داکتر بچوکی چه پلانه علاج رو بانی وقت حتی هندوستان تلا پشتنه که چه آل تا بشه داکتر چوکی دین دوم رخوار سو چه مجده هر چه سزده کو هر کجا بودی چه هر زای راولار سو پا هر تلویزون کی ودر یدی او پا هر اخبار که مسئله را او وطن مجبه کبلو یو خدا کار مکوی دین ده هغ خلقو سزده که چه ده دین علما دی بل ده دین ده داسی معمولی ما بولی او معمولی مسئله یا ما بولی کل کل ما تا زین زوانان زنگ را اوی بیامی خواه مرتبه دسی خو مناسبه نبولم چی جواب ورک دوی پا مجلس که اختوی باندار پر یو مسئله بانی پا دی ما بین که تا تا دی زنگ در تر اوی از ما و دا پلانی پر دا مسئله بانی دا سی اختلاف دی دا بچنگ سی کستا دا سرافوی دا پیسو معامله و پر داغ وقت بزنگ روه کستا دا قاضی سر معامله و ستا دا بندی سر معامله و ستا دا داکتر سر معامله و پر داغ وقت بزنگ روه دا دی خدا معنا دا چی دا دین ستا پا ذهن که دسی یو معمولی کار دی چی ار وقت بس مشکل حل و بالا کار نلی نا یو خدا مناسبه نده آده مفتی عبدالستار صاحب خبر را پا یادی جی بار بار آقال ما تا یو کس را لی زلمانزه تروانو ولده پر داغ لار را تولارو ولزه روانو ما تا یو مسئله دا مولی صاحب والمار تو انزل منزل تروانی انزل منزل سا ورس تراس دا با بیا ورس تا حل والدرات وال دیر اسپک هم مسئله ده والمال دا مسئله اسپک مسئله دا پارا پا اسپک ملاب سی گرزی یو دا از مجھ مزاج دا جور سوی دی چه مجھ همیشه اس پا آسانی فسی دا دا شریعت مسائل دا دون بارک دی پا یواجو زیابانی طول مسئله خرابیش پا یواجو زیابانی طول مسئله خرابیش دا موج ولی دا مزاج نجوڑو گوری داکتر تا ورغیری طول پیولی انکی ورطا ناستی سرد دی چه آغاز موج دا دنیا یو ضروریت را پرکی زدانو آئیم چه داکتر تا نو پا ترتیب مکشه نه دا آغا بی عزتی وکال عیازو بالله یا خزوم پا هر شکی دا اصول مرعتا ول لازمی دی که موج دا سرافوی مارکیت تا ورزو نو څنګ په ترتیب باندې په چوکی کې ورته ناست یو دا هغه ټول اصول مراته وو تر څو چې زما پیسې را حواله کې پلانې ځای او د دین په مسائلو کې ډېر بی احتیاط دی حتی یو کس ما ته راغلی وایي لس کاله مخکې مې یو مسله اورېدلې وه چې پر تور شي باندې لمونځ دا جایز نه دی دا څنګه ده دا مسله لس کاله مخکې ده دا مسله اورېدلې دا لس کاله ستا دا مسله یېره وه تسی گوری دا دا دین چخه بیغوری دا او دا دین چه بیغوری دا انسان پا خپل تاوانی یو خود دا دین پا مسائلو که احتیاط دیر پا کار دا پر هر شبانی هر چا تا جواب ور کول دام سی کار ندا
او دغه چې پر ټلیفون باندې ډیر مسائل پوښتي، دا دغه ملا هم په ګناه کې اچي، خپل ځان هم په ګناه کې اچي. ولې؟ په دې چې پر ټلیفون ته مسائل پوښتي، هغه به یا تا ته جواب درکوي یا به نه درکوي. که هغه تا ته جواب درکړي او دغسې نه وه لکه په کتاب کې چې وه، نو خو هغه غلطه مسله درکړه، ځان دې هم تباه کړي، هغه دې هم تباه کړي. او په دارالاسلام کې دغه جهالت دا عذر نه ګڼل کېږي. نو زما دوستانو، غرض او مقصد مې دا دی چې د همیشه دپاره د دین په مسائلو کې محتاط اوسېږي، او دین د هغه خلکو څه زده کوي چې د دین مزاج ورته معلوم وي. دین خورا ګران کار دی، ځکه دا یو د دین احکام دي، یو په دین عمل کول دي. په دین عمل کول اسانه دي، د دین احکامات زده کول دا ګران دي. که چیرې د دین احکام زده کول ګران کار نه وای، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به د صحابو یو مستقل جماعت ځان ته نه کښېنولی چې نبی علیه السلام هغوی ته احادیث وښودل. ولې؟ نبی علیه السلام فرمایي: علیکم بسنتی و سنت خلفای راشدین، پر تاسو زما سنت او د خلفای راشدین سنت. دا نه وایي چې په علیکم بسنتی اصحاب کلهم، چې پر تاسو باندې زما د ټولو صحابو سنت دي، ځکه چې نبی کریم علیه السلام د څلورو خلفاو هغه استعداد معلوم و چې په نورو کې دا استعداد دی. نو د علم خپل خلق دي، خپل محنت والا خلق لري، هغوی دا کار کړی دي، احادیث جمع کړی دي، د قرآن حدیث ته مسائل را ایستلي دي، دا یې ټول موږ ته برابر کړی دي. اوس هغه څوک چې په دغه قانون باندې خبر دی، د هغه څه به پوښتنه کوي. د دې زه یو بل مثال درته وایم. یو سړی دی، د یو ملک قانون یې جوړ کړي، دا قانون د ملک چې ده جوړ کړي. اوس که یو سړی را ولاړیږي، د هر چا څه پوښتنه کوي چې په دې قانون کې څه لیکلي، هغه به څه ورته وایي؟ هغه وایي: چا چې د ملک قانون جوړ کړی دی، هغه یې په اصولو پوهیږي، دا زما کار نه دی. ته د قانون پوه سره کښېنه، هغه به تا په دې ماده باندې پوه کړي چې په دې ماده کې دا خبره. که د ډاکټرۍ په اصولو کې پوه ډاکټر غواړو، د انجینرۍ په اصولو کې پوه انجینر غواړو، د نجارۍ په اصولو کې پوه نجار غواړو، په بنایانو کې پوه بنا غواړو، د دنیا په هر کار کې په اعلی سړي پسې روان یو، نو دا د علم په صورت کې بیا ولې په کمزورو پسې روان یو؟ حتی زموږ په کندهار کې دا مزاج د خلکو اوس جوړ شوی دی چې په مساجدو کې هغه کسان امامان کوي چې د هغوی شرعي یوه مسله نه ازده الا ماشاءالله. دا په دې خاطر باندې د امام جوړي چې پر دې خرچه یو څه کموي او دې د مشکلاتو څخه خلاص وي. ولې؟ که هغه مدرس عالم وي، هغه ښه قابل عالم وي، هغه د ته ترجمه کوي، هغه د ته احادیث وایي، هغه د ته مسائل بیانوي، او هغه د ده غلطي راګرځوي، نو د ده مزاج دا جوړ شوی چې دا یو ګزاره ده ورسره کوو به نور نو څه کار. او دین خو یوازې ما درته وویل چې د پنځه وخت لمانځه نوم نه دی، د اخلاقو نوم، د معاملاتو نوم، د معاشراتو نوم، د عباداتو نوم، د عقایدو نوم، د دې ټولو نوم شریعت دی. الله دې د نیکو اعمالو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب